to press the red subscribe button. اړه د بخت رحمان د غیرت تپوس ورشه پک برپوره کې وکړه راشه رورا ما ستاسو د پاره داسې فارموله د کپسول په شکل کې روړې ده چې دا یو کپسول ته وخوري که ستا په ملا باندې دړي په معده دې بوجي نظر دې کمزوري د پرپشر مریضي کور کې پلار سره جنګ بار یار دو سره جنګ په نزه خبره د سړي سپېږمو ته دانګې نو راشه دا یو کپسول وخوره که ټیک ټیک ټاک نشوې نو سبا بیا راشه رورا دا یو کپسول وخوره که ستا په وجود کې د کیلشیم کمې وي ستا په وجود کې د اوبو کمې وي ستا په وجود کې د وینې کمې وي چار رنګې پریشاني وي ته به دې کپسول سره د الله په وزن تا خو هر تباه شي برباد شي ولې رسټورانټ مو خوړلي دي څومره چغې وې وان بازار دې په مخه راغېسته دی څومره مزدوري کوو که شابه ده ته صحیح ده جي راشه واخلې د طاقت کپسول د جوړونو کپسول د معدې کپسول وای والله لا دې خوشحال که والله زمونږ هم خوله ځواني وه راځه چې دا خوله یادونه بیا تازه کړو که نه وای بیبي شیریني زیړ باندې ګل دی کما واچوئ دا زونه سې پوزیشن دی بیبي شیریني زیړ باندې ګل دی کما واچوئ دا زونه سې پوزیشن دی الله دې خوشحال که والله داسې وشو دا د ویانې معاینې دی والا نن د پس بزله کپسول مپسول نه خرڅوم خلکو خو په والو ما نه د بوسو سکی جوړ کو والله دا کیم زمانې ته شروع پاتې زوی را پاسې پیلار ته وایي چې ته د خره زیاتې والله چل شوی دی په خبرو خو که سړی پوه وکړه نو ټوله ورځ د سپو په شانو غپم او خلک ما ووخي زما عزت نشته زما د فیلډ څه قدر نشته والله چل شوی دی مطلب ته دی خرڅې څنګه دا ما غره ساده الفاظو کې خرزوم کنه چې دا واحده معدې کپسول دا برپشر کپسول دا دې کپسول چې او ډینګره دا څنګه ایزه کو دا واړه لایک دا واړه لایک ها تا غره بي خواسا تاسو کارو کا پاسا دی تاسو کار دې کنه نه پدا شي ما خرڅو ها ته پکوله خرڅه ته ضرورت دی دې ونه شوی کوم بس بیا بس کوم تاسو کار دې د کیلو سیزن دی او نه پس کیلې خرڅوا کا کیلې راشه رورا کیلې واخلې کیلې دا داسې کیلې دي چې د شاتو نه خوږې دي د ریخمو نه پستې دي د کدوانو نه اوږدې دي دا یو درجن کیلې چې ته وخورې ستا په وجود کې د کیلشیم کمې وي ستا په وجود کې د جوړونو مسله وي دې کیلې سره به انشاءالله الله فضل سره به ټیکېږي اما کېلې څنګه لګولې دي کیلې بس په قطار مې لګولې دي کنه خدای پاک درځن دې بس لګولې دي ها 200 روپۍ جی خدا واچو درځم واچو ها دا څه کې دا نه ما کېلې ته ما غره واچو یاره ما سکور کې باغ نه دی کارل خو منډي کې ایشتې کنه هغه کې سره خپل سم خبر غو کنه هغه کې زو کته نه غږم دا کلی دې موږ سکور کې خو نه دی کارل کنه یار زه ته سم کېلې ولا واچو دا به تنګول مکر پړتا خرڅوم نه او خو خرڅې کېلې دې بدمعشي ته مړه د بخت رحمان د غیرت تپوس ورشه پک برپوره کې وکړه دا په برپوره دې سم ستاسو پوسلا دا روښه بل چانه بواله یار لیکونه دې به خو بنیادو باسا او هو والله ډېر مودو شو کنه مطلب هیڅ باندې ما خپل مخ کتلې نه دی دا چې دا مشاهدم څنګه ده الله دې خوشاله کا والله دا سه صاحب دی یار ورځې تیریږي را تیریږي بس دا دونه غټه مشاهده دا بول شیډم دی اوه ماشاءالله الله کیم خایز دی اوه دې کیلا مور جما توري جامه واچوا او کینا جانا نه پتر پک باندې ځان باندې را باندې کا اوه ماشاءالله والله کیم आवाज الله دې خوشحال کا والله دې جاز کړي هم او کیم خایز دی الله دې خوشحال کا الله استا خو دې بي خو باسه شاته سه شي چې ګوره مو کې راشه مانا دوبۍ مې کته دوبۍ والله دې یار ولما بچेंगे से صاحب دې ولا کېلې ملي تا خرڅ کې کنه پلارا تا ما د کیلې یاد کړې وی ما کیلو سره سیوان امرتان انګوران اناران هم د فروټ یو محل می جوړ کړو ولې بیا ویلا ښه ده کنه ته دې مشاهدي تو ګورا دا د فروټ خوړلو دي دا د ماته شکیری یاد کی او ته لاړې دا ځان سیوان او پیرانو ماما ګاندا ځان سره کړ الله دې خوشحال کا اجي سپېړه دا کیلې مې مروړې وې کنه اوس هم شراته مې وسړي سره خلو والا باس مې وکړو پجې دا ښه ده کنه تا ګنا نشته تا چې کیم دا خلا ده کنه دا ټیک نه ده چې 1947 کې چې کیم نه نو انګريزانو باندې مونږه خورم خرڅ کړی دا دا خلا باندې ښه وای مپلارا غد انګريزانو زمانہ وا او دا زمون زمانہ ده باکیره لمازغه مخرا وای لري جمعري ته سلا دانګینو
دا ما مو کې ستا خوله سم نه ده ستا لهجه سم نه ده بچې دا ستا ګناه نه ده او داسې کار دی که نه او وروره પછી મારા માખમ પડી લાજ માને પીસી રોડે ખા કે સકે કવા તું જા ઓરે ભી હુબા જા વલા દા સે ઓલાદ હો સાડે જાવાને મોર ને કી યાર તા સંગ ઓલાદ દે વલા ના ફરમાન ઓલાદ દે ચલા નોટ તો ખપોઈ ગીનું واخلې بولې واخلې چیپسونه واخلې بوس بنو کیږي په پلاستیک چپړو کیږي اوچا روټۍ خارس کې واخلې بولې واخلې چیپسونه واخلې اډو کی بوتلې کتابونه اوچا روټۍ خارس کې ماما ودرېږه څه خرڅې ماما بولې خرڅوم بچې بولې مالا مراکه ماما واله بچې باد ودرېږه پیسې خو راکه که نه پیسې نشته ماما پیسې نشته نو بیا پولی هم نشته ده ودرېږه وګوره کور ته دننه شه که چېرته لوښي وي پلار نه سپلۍ را پټې که داسې نور څه دي شکې مشکې موبایل وګوره نو پولی به هم درکړم چپسونه به هم درکړم شا بچې شا بلې ځه ورکه شه چېرته که یا وخوره نو ته په پولو اوسه ماما دا والا شاباس بچې شاباس دا والا چپس دام والا صبرك عند 50 روپۍ والا او زه بچې رشاته ونه ګوري ها مکشه کور دی وران شه چې دونه زړه کې دومره باندې 10 روپۍ اچتې وي نو راغه زما موبایل دی اوچت دا چې ما لاس لراشي که نه لاسونه ماتوم دا شو ګورې هغه زما هغه 100 روپۍ موبایل نو هغې کباړي ورکړی او په دې چپسونو یې دوکه کړې هغه کباړي کوم فلاړو پېژنه کباړي کوم فلاړو راځو پس راځه راځه 100 روپۍ موبایل یې زما نه وړی دی هغه کس چل دسه کو بلم راغست مړه دا داسې کار نه دا ماشوم نه زما 100 روپۍ موبایل نو هغه چې کوم دی ماشوم نه دوکه کو په چپسونه ولا ورکو موبایل ته وایلو کباړي داسې فردوس والا شنغري والا رنگ روड والا راخیجه فردوس والا شنغري والا فردوس والا رنگ روड والا راخیجه فردوس والا شنغري والا هذا کوم یو څه خو یاده داجی هغه یو دی نه غلی من دوکه بازی من چته هم نه بازی ما خپل موبایل روړې مزه په سپورت نه يم تللی او کله نه شته غوایلی تاسو نه بس خواږه خواکم